ریسټورنٹ رائټس چې کوم دی نن سبا ډیر زیات کامن شوی دی او داغي غټ وجوهات دادی چې په کور کلی کې ماشومان خو اکثر داسي چې هغه ته پته نه لګي چې داسي زما بدیږي یا نه بدیږي. نو اکثر انګور چې کوم دی دا شنه دي خوبانه شوی یا نور داسي سيزونه چې هغه لا پخ شوی نه دي په بوټو کې موجود دي. کله چې دا ماشومان داغي وته زل کېږي هغه اور وہ جی واغ انگور یا خوبانی یا بلوچی یا شنی چاغ اخری ناغینا براہ راست چکم دے گیسٹرائٹس یعنی دمائی دی زخم او دخشان دے کلمو جراس زخم جوڑی گی او انسان ماشم دا ہیزا ولگی ہیزا مطلب دارے چی الٹے او دستونا پا ماشم شروع شی او دیر خطرناک بیمارین دی دینا علاوہ زمانگا پا معمول کی چکم سبزیانی ملاوی گی یا کمپروٹ رازی پا دکاننو کی پاگی کی خٹکے شو چې دا اکثر د خټکی داسې چې دا ګډې لنه بدیږي مېدی لنه بدیږي. خو موږ داسې کوو چې دا کله کورته ویسو نو دا ګرم وي او دغې خول لږ لازمي دي یا دغې دننه چې کوم دی خټکی خو حفاظت کی وي محفوظ وي خو د پوستکي سره دغه شان هغه چې کوم دی صفای انزل پکار دي یا خول پکار دي بیا خپل بچو له ورکول پکار دي. د دې نه علاوه په خوراک کې نن سبا په پروټو کې بهترین سیز چې کوم دی هغه اندوانه ده چې هغه د قدرتي یو نیمکول دی وارث دي چې زمونږ د صحت لپاره هغه ډېر لازمي دي. نو موږ خپل بچو له کوشش وکړو چې اندوانه چې کوم دا ډېر زیات ورکو په نسبت د خټکی د عام چونکه عام هم ډېر زیات ګرم دی هغې نه هم اکثر ګیسټرائټس کیږي. نو د دې وجه نه د عام ورځې عام شو یا خټکی شو یا شلتالو شو دا د سیزونه دي چې دا چونکه ګیسټرائټس نه کوي خو چونکه دا ګرم دي او د ګرمایش د وجه نه چې کله هم دا وخوړی شي نو په نتیجه کې څه کیږي ډایرکټ چې کوم دی الټی او د ستونو په ماشومانو باندې او په غټو باندې لګوي. داسې کیسونه چې کوم دی ډېر زیات را روان دي مخ په وړاندې را روان دي. تاسو کوشش کوئ چې کور ته هم کله اول خو چې وړئ نو اندوانه ډېره زیاته په اکثریت سره وړئ هغه سه مسله نه کوي ډېر زیات یو قدرتي نیمکول دي. د دې نه علاوه که خټکی یا نور چې کوم دي یعنی عام شو یا دغه شو شلتالو شو چې دا کور ته مړئ نو داسې کوئ چې کوشش کوئ چې دا اول ښه صفا ینځئ یخوئ یې بیا د هغې نه بعد خپل بچو ته ورکوئ کور کې دا یې خوړلی شي. د دې سره سره کله چې هم خدا نه خواسته یو کور کې الټۍ دستونه په ماشوم یا غټو باندې ولګي نو بیا د هغې دپاره که ستاسو سپورن ډرپ یا کینولا یا چې کوم دی دوایي نور څه نه وي نو دومره کولی شئ چې په کور کې په ګیلاس کې خپل کور کې اوبه لګي وخوټ کوئ بېرته یخې کوي په هغې کې چې کوم دی یو دوه چمچ چینی ور واچوئ په ګیلاس کې یو دغه شان د هغې سره لیمبو ور واچوئ یو چمچ چې کوم دی مالګه ور واچوئ دا فوراً په زور باندې چې کوم دی د دې سکل لازمي دي. نو د دې نه د بچاو دپاره تاسو کوشش کوئ او دغه شان دا قسمه احتیاطي تدابیر اختیارولو کوشش وکړئ. ډېره مننه دا ستاسو د کتلو ستاسو د سپورټ زیو زبیا شکریہ ادا.